السلام علیکم دوستانو څنګه ښه جوړه ټیکا کې دوستانو دا زه د مایارو ته راغلی ما او د مای لینک روډ دی په دې دا بای پاس ته اړ پته دی او دا د خپل ځای دی سندری دا چې تاسو سره زه دا شیر کوم دا وګورئ چې کې دې دا غنم روچت شوی دی لګ لګ او ډېر ښایسته ښکاري دا وګورئ کوم ځای پورې ځای دوستانو دا په خپل ځای کې دا ورته دا ټول داسې دا ری دا لینک روډ دی دا ډایرکټ بای پاس ته وتی دی بای پاس ته دی ګاډي مړې پر روان دی لر دی دا ګټه ځي دې ځای کې لا پټي مټي دی ډایرکټ ښایسته ښکاري دا موږ ته ځي دا اوس ته سم دی شیر کړم دا دا ډایرکټ نه یاو چې هغه ته تللی سره د ویکیو سمبالې کې ځکه چې نن سبا د وړو ډېر غټه مسله ده او دا چې د چای نه هغې خپل خوارې محنت دي ولا لر بې ځای نه ځي مسله دې ورته په خیر خیره سمبالېږي او په خیر خیره سره چې سمبال کړي ډېر ښه ده ځکه چې په زمون مینه ده په مسلمان ده غوي چې په دې دانه کې مو د چاچا قسمت کې دا دانه راسي زمون مردان ډېر خپل علاقہ ده او چونکه زمون په مردان کې زیات تر دې تورو معیار او ترت ده په دې باندې تشتی راز مکی نو زمون په مردان په سټی کې ټول آبادې زیات روان دي نو داسې شي کې داسې چې زونه زمون د مردان نه په دې لغه نه سټول او شو د مردان په تر په دې اکو کې ماشا الله شته خو زمون په مردان په سټی کې مخ په سټی کې وسو نو په هغه کې به هیڅ دا نه نشته هلته آبادې روان دي یو په درزه چنکی بوٹی دا ار یو شته مکمل ختم شو دل ته بیا بیا آباد ډیر کم دی لازمه کې مو کې آباد دي ډیر خستا نظر دی ډیر خستا ښکاری سره را چکر چې دی د دې کلی د دې پټو ماحول ته وګوري سړی لږ پر سکون شي په بازار د شور او د غرزو د ګاډو د رغو د دې نه سړی ریلیکس شي په دې د وجه دوستانو دا ځای ته ودرېدم دا ځای به ډېر زیات وخت شم راشه ته سمه چې راډیو پولیس کې دی چې تاسو
سره شیر کما چې تاسو وګورئ دي چې تاسو خوښی او دوستان ما دا ویډیو مقصد دی چې دا نن سبا غنم را دغه کیږي او میاشتې دوه میاشتې دي د زیات تر سیټې د سیمه د زمیندارانو ته ډېر ښیږي او په دې شي موږ ته کومه اندازه چې په دې روژه کې مخکې تېر شوي کال په روژه کې درې شلې سټارټ شوي وي چې روژې په دې منځ کې وي او په دې اینډ کې وي او کېدی شي دا د روژې نه پس یا په دې روژه کې درې شلې سټارټ شي نو زه دا غنم چې چپ کرلی دی چا ځمکې دی چا د غدي الله پاک دی نو په خیر خیرت سره دا خپل غنم دا سنبال کړي دا خواري دا مهنت دا سم پزې شي دا کچې په سبا زموږ په پاکستان کې ډېره غټه ګراني راغلې ده غنم چې دی غنم هم ګران دي ته سم هر یو سبزي هر څه چې دی نو هر څه ګران دي الله دې زموږ ملک ته خیر کړي زموږ ملک ته خدای پوره دي ترانې نه ختم کړي نن دا ملک ته مڼېګانې بېګانې تیرې د خدای کلپي ته راوړي چې دم په دې ملک پسې روح مندار مڼېګانې بېګانې راشي هغه د هرې پارټۍ نه نو خدای پاک دې زموږ دې ملک ته خیر کړي ځکه چې ډېره ګراني ده غریب سړي د پاره ډېره تکلیف دی مالدار خو برابر غریب سړي ته ډېر تکلیف دی غریب سړی څه وکړي هغه مزدوري وکړي او کاغذ د سند ادا وکړي پوه شو دوستانو دا ټوله علاقه ده ته زه ښه یم چې دا دغه علاقه ده په دې نه بچي بس الله پاک دې زموږ ملک ته خیر کړي او د ترکیې او د شام کې زلزله راغلې ده هغه مسلمانان دې الله پاک وبخښي چې څوک وفات شوي دي الله دې وبخښي چې څوک زخمیان دي الله دې ولسیحت ورکړي او چې څوک ګیر دي نو خدای پاک دې په خپل فضل او کرم سره دې وباسي او دوستانو هغه هم ډېره غټه یوه واقعره ډېر غټ خلک پکې شهیدان شو او خدای دې مخکې خیر کړي الله دې په موږ باندې خپل فضل او کرم وکړي دوستانو بس امید کوم چې ستاسو په دې ویډیو خوښ شي سبسکرایب کې لایک کې او پینځه وخت موس کوي دا مو په خدمت کې د مشرانو عزت کوي او الله پاک دې اسمانه شو نه الله پاک موس ته ولله خوشاله ساته دوستان او جاوید خان یم زه تاسو ته سلام کوم الله خوشاله او ساته الله په امان